لوړو زده کړو وزارت په یوه اونۍ کې شنبه د کابل ښوونې او روزنې پوهنتون کارکوونکو ته د لوړو زده کړو وزارت د تضمین کیفیت او اعتبار ورکولو ریاست له لوري 4 ورځنی سیمینار پیل شو. یکشنبه په پکتیا پوهنتون کې د پکتیا غزنی تخنیکی پوهنتونونو او لوګر لوړو زده کړو مؤسسې 15 خالي کادري بستونو د بهرنۍ ژبې ازموینه واخیستل شوه. دوشنبه د شیخ زاید پوهنتون انجینری پوهنځي محصلانو پکتیکا غزنی او کابل ولایتونو ته علمی سفر وکړ. سه شنبه د لوړو زده کړو سرپرست وزیر په خپل کاري دفتر کې د تخنیکی او مسلکي زده کړو ادارې له سرپرست سره وکتل او د یادو ادارو د ګډو همکاریو په اړه خبرې وکړې. چهارشنبه د کندوز پوهنتون 280 تنو محصلینو ته په مختلفو ورکشاپونو کې لا ګډون وروسته تصدیق پاڼې وویشل شوې. د خوست ولایت والی لا شیخ زاید پوهنتون څخه لیدنه وکړه. او پنجشنبه د بدخشان پوهنتون انجینری پوهنځي استادانو او محصلینو د دغه ولایت مختلفو سیمو ته علمی سفر ترسره کړ.